په برتانیا کې داسې یو ګاډی جوړیږي چې راتلونکي کال به د چټکتیا نړیوال ریکارډ مات کړي. اوسنی ریکارډ یې په 1999 کال کې د برتانیا هوایی ځواکونو پیلوټ انډی ګرین جوړ کړی چې د ټرس په نوم ګاډی وچلولو. د دې ګاډي چټکتیا په یو ساعت کې 230 کیلومتره وه. دولسیزې وروسته ښاغلی ګرین غواړي خپل همدا ریکارډ مات کړي او د بلډ هنټ په نوم ګاډی وچلوي چې چټکتیا به یې په 3.6 ثانیو کې 1.6 کیلومتره وي. د ټکنالوژۍ لوی شرکتونو امازون، ګوګل، فیسبوک، آی بی ام او مایکروسافت اعلان وکړ چې په ګډه به د مصنوعي ذکاوت د پرمختګ لپاره کار وکړي. دا ملګرتیا په دې معنا ده چې دوی به د یو کس پټو معلوماتو او رڼښت ته ډیره پاملرنه کوي او هڅه به وکړي چې انسانان او ماشینونه ګډ سره کار وکړي. په دې شرکتونو کې اپل نشته. په آیفون 7 کې د برمه کولو یو غولونکی ویډیو چې پر انټرنیټ خپره شوی تر دې دمه 10 میلیونو کسانو لیدلې ده. په دې ویډیو کې ښکاره کیږي چې ګواکې په آیفون 7 کې د غوږی لپاره ځای جوړېدلی شي، خو برعکس په دې کار سره مو ټلیفون کار پرېږدي. او دا روبات وګورئ چې په خپل ځان روزي. د پیپر په نوم دا روبات په پیاله کې د تو بچولو هڅه کوي، خو کله چې دا کار سل ځله تکراروي زده کوي چې څنګه تو په پیاله کې واچوي. جوړونکي هیله مندي چې دا ډول ټکنالوژي به په نورو پرمختللو روباټونو کې هم وکارول شي.